د هر مظلوم زړه د پرهر چغه ده، د هر ظالم د پاره دا د درد سر چغه ده. زما آواز کې د بیوسو فریادونه شوري، هر سلګې کې چې د چا سره تندرونه شوري، په سړو ساندو کې زوله توپانونه شوري. د چا چې ژبه د اظهار په سبب وسه شوله، د غوړی طاقت یې نشته د بې وسه شوله. بربند چې پدوی د اوښکو تویولو پابندي پرته ده، پرې د حقونو اغستلو پابندي پرته ده، هم د جړا هم د خندلو پابندي پرته ده. د وخت په جرنده کې اوړېږي مذمت نه کوي، د بې وسۍ غړ پې پرېوتې بغاوت نه کوي. د دوی په حق باندې دا لوی لوی خاماران پراته دي، کړي ګلونه په ازغو باندې خواران پراته دي. د نامرادۍ چغې وباسي بې وسان پراته دي. سپرلو خوره کړله، سپرلو خوره کړه په ماڼو او محلونو ښکلا، لوټ کړه د دوی نه د خپلو نصیبونو ښکلا. اننګ سرا لمبکا اورو نو وروا ځواني دي خوري مشا، کولا دي خوري مشا. مینا چپا چپکلا سالو وګما وګمکلا، زړو نراو نړوا بنگلی نغما نغمکلا. مینا چپا چپکڑا سالو وگما وگمکڑا، زلو نراو نڑوا بنگڑی نغما نغمکڑا. بیامی دزڑا پدشتو یادو ناو آروا، زوانی تی خوری مشا، کلا تی خوری مشا. شنڈی مسکے کلا لگی ګولو نو واروا، ځواني دي خوري مشا، کلا دي خوري مشا. دالو پټي پلو دي دا مخ نلار نکړي، زما د زړه خاموشي جان سندر نکړي. دالو پټي پلو دي دا مخ نلار نکړي، زما د زړه خاموشي جان سندر نکړې. خور د سړي کو طوفان دلدو نو واروا، ځواني دي خوري مشا، کلا دي خوري مشا. شونډې مسکې کړه لګي ورو نو واروا، کلا دي خوري مشا، ځواني دي خوري مشا. دا غټ ستر ګیارا ستان قربان ستان زار، زما د زړه قرارا ماته ګران ستان زار. دا غټ ستر ګیارا ستان قربان ستان زار، زما د زړه قرارا ماته ګران ستان زار. لیم کاسی کاسی کا خوب نو واروا، زوانی دی خوری مشا، کلا دی خوری مشا. شنڈی مسکے کرا لگی گولو نو واروا، کلا دی خوری مشا، زوانی دی خوری مشا. سترگی خوگی خوگی کا ماحول نشی نشی کا، غنڈان غنڈان وریزی زلفی خوری خوری کا. سترگی خوگی خوگی کا ماحول نشی نشی کا، غنڈان غنڈان وریزی زلفی خوری خوری کا. دا حجازی پجوندن رنگو نو واروا، دا حجازی پجوندم رنگو نو واروا. زوانی دی خوری مشا، کلا دی خوری مشا. شنڈی مسکے کڑا لگی گولو نو واروا. داستا دا خوب نظر دا پهو، دا ستاسو خوږ نظر د پهو واړه کرامات دي.
راستا د خوب نظر د په واړه کرامات دي چې داسې په ناسورو پر هر د مرګ راستنېږم او ستا نه راتله مې مرګ د جدایي د تور لحد دی ستا نه راتله مې مرګ د جدایي د تور لحد دی چې ستا شي د راتلو خبر د مرګ راستنېږم چې شور دې د بنګړو شي روح مې اوچور لیکاواک شي چې شور دې د بنګړو شي روح مې اوچور لیکاواک شي او په داسې معجزه اکثر د مرګ راستنېږم او همدا خو مې د مینې د ازمېښت ترجماني ده همدا خو مې د مینې د ازمېښت ترجماني ده نو څنګه به د ګران په در د مرګ راستنېږم غزل مطلب چې پر هر مې د زړه کړي درمان ته نانې که تو نانې پر هر مې د زړه کړي درمان ته نانې که تو نانې او ناپوه دی کوي ارمان ته نانې که تو نانې او هغه خو د رقیب په لاس کې لاسې ښې او خاندي هغه خو د رقیب په لاس کې لاسې ښې او خاندي کولې مې ابس جانان ته نانې که تو نانې او منزل د محبت رانه ډېر لرې وتلی نه شو منزل د محبت رانه ډېر لرې وتلی نه شو په لاره مې کولې توان ته نانې که تو نانې او کوم خلک چې د خان د شره نن خولې له راغلي کم خلک چې د خان د شره نن خولې له راغلي همدې خلکو کولې خان ته نانې که تو نانې او د دوی نه جوړې هېر دی تېر شوي باران قهر د دوی نه جوړې هېر دی تېر شوي باران قهر دا خلک چې کوي باران ته نانې که تو نانې او رڼا د نوره غواړي بس هم دا یې مجبوري ده رڼا د نوره غواړي بس هم دا یې مجبوري ده سپوږمۍ کړي په سپین مخ اسمان ته نانې که تو نانې او ملګرو د ګلاب د لاس ګلاب مې مړاوی کېږي ملګرو د ګلاب د لاس ګلاب مې مړاوی کېږي نو ځکه خو کوم خزان ته نانې که تو نانې ژوند د هرې لارې په کاروان باندې مې شک دی ژوند د هرې لارې په کاروان باندې مې شک دی زه څه یم زه څوک یم په خپل ځان باندې مې شک دی ژوند د هرې لارې په کاروان باندې مې شک دی زه څه یم زه څوک یم په خپل ځان باندې مې شک دی په زړه کې ساتي یو څو په ظاهره کوي بل په زړه کې ساتي یو څو په ظاهره کوي بل د داسې کلمغو سری ګریوان باندې مې شک دی په زړه کې ساتي یو څو په ظاهره کوي بل په داسې کلمغو درون مسلمان باندې مې شک دی او وطن مې هغه استو خوشحالی وي سوکالی وي وطن مې هغه استو خوشحالی وي سوکالی وي وطن مې څنګه وران شو هندوستان باندې مې شک دی او نسوات پې خور وران شو خو سبا چې بس کېږي نسوات پې خور وران شو خو سبا چې بس کېږي الله دې پکې خیر کړي په مردان باندې مې شک دی او د ډېرو ناکامو سره مخ شوي راته ښکاري د ډېرو ناکامو سره مخ شوي راته ښکاري د داسې لیونو سري ګریوان باندې مې شک دی او رقیب ته ګناه نشته نه اغیارو ته یې چل زده رقیب ته ګناه نشته نه اغیارو ته یې چل زده د خپلې پاکې مینې په جانان باندې مې شک دی او بېتاب په چغو چغو دی او هر چاته دا وایي بېتاب په چغو چغو دی او هر چاته دا وایي د خپلې پښتونخوا هر انسان باندې کولو کو هر څنګه کانی کړی دی خو مونږ په نره یارانی کړی دی کجوان اغست دی کرا کړی دی کجوان اغست دی او کرا کړی دی چې څه هم کړی میخانی کړی دی چې په ځان ته ګوري ځان سموي څو څه چې په ځان ته ګوري ځان سموي ولله مزه خو آینه کړی دی او خري شه دی چې دا خو یادان د شپه ورځ نه ګوري دا خو یادان د شپه ورځ نه ګوري تا خو هر وخت ورته باندې کړی دی ماخام دی خو بس دا غم را سره وي سحر دی کو ماخام دی خو بس دا غم را سره وي دا خپل ځان مې دی ورک شي خو بس دا غم را سره وي او د شپې چې کور ته راشم لومړاوي مې باړوي د شپې چې کور ته راشم لومړاوي مې باړوي ډوډۍ مې خوا ته نه کېږي د چا غم را سره وي او دا زړه خانه خراب مستا په مینه کې ډوب نشي راغلی په ځوانۍ نن سبا را سره غم وي بې وخته چې راځو په دغه لار د خامارانو په ځان مې سکار نه وي دا شتا را سره غم وي نو وایې څنګه کوي زکه لدان شم قربان تا تا بس کاری بو زکه لدان شم قربان تا تا بس کاری بو تک لمان شي قربان نوای سنگ دوی نه نو چې مسا پاشم جون شي ګران نوای سنگ دوی چې مسا پاشم جون شي ګران نوای سنگ دوی تا د چوک ټن دې ځوان نوای سنگ دوی او خلیما بیا به د ماشین په شان تجارت کنه خلیما
بیا به د ماشوم په شان ته ژاړې که نه چې دې پوره شي هر ارمان. نو وایه څنګه؟